السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. د الله په فضل سره لومړی سفر کې خلاص شو، دویم سفر کې شروع کوو. په دې کې انعکاس او انکسار وایو. شی وایو؟ انعکاس او انکسار. انکسار څه ته وایي؟ انعکاس څه ته وایي؟ انعکاس او انکسار. که چیرته نور په یوه آینه باندې ولګېږي یا په شیشه باندې، د لګېدو نه وروسته په مغې محیط کې راوګرځي، محیط بدل نه کړي، په عین محیط کې د لمر راګرځېدل، دا جسم غیر شفاف دی. که آینه د کار شی دی، نور ورنه تېرېږي نه، دې طرف ته نه راځي، بلکې دلته چې ولګېږي په همدې عین محیط کې بیرته ګرځېدو ته انعکاس وایي. انکسار کې څه شی کېږي؟ دا یوه سطحه ده، نور چې کله ولګېږي بل محیط ته داخلېږي. دا یو محیط دی، دا بل محیط دی. بل محیط ته داخلېږي، خپل مسیر ته لږ تغییر ورکوي یا ماتوالی ورکوي، دې ته انکسار وایي. انعکاس کې محیط نه بدلېږي، د نور سرعت چې په کوم سرعت راځي په مغې سرعت په عین محیط کې ګرځي. انکسار په یو محیط کې نور د یوه محیط څخه بل محیط ته داخلېږي، سرعت کې هم تغییر راځي، جهت کې هم تغییر راځي، خپل جهت ته ماتوالی ورکوي، دې ته انکسار وایي. که چیرې دا زاویه دومره زیاته شي چې بیا انعکاس وکړي، په ځای د دې چې بل محیط ته واوړي، مثلا دلته ولګېږي بیرته داسې انعکاس وکړي، دې ته بیا کلي انعکاس وایي. دلته سطحه چې ده دا غیر شفافه ده، یعنی یوه آینه ده یا بل جسم دی پروت دی داسې، په دې باندې چې نور ولګېږي نور ورنه دې خوا نه وځي بلکې انعکاس کوي. دا سطحه چې ده دا شفاف ده، د فرض کې دا یوه سطحه ده، نور چې ورباندې ولګېږي دې طرف ته وځي ورنه. خو که چیرې دلته د وارده زاویه بحراني زاویې نه لویه شي یا کوچنۍ شي، نو په ځای د دې چې بل محیط ته داخله شي خپل محیط کې راګرځي، انعکاس کوي، محیط نه بدلېږي، نو دې ته کلي انعکاس وایي. دغه بحراني زاویه زیاته شي یا کوچنۍ شي، دا به لږ تشریح کړم. د مثال په ډول دلته یو غلیظ محیط دی، دا وړانګه لګېږي، د نورمال نه لرې کېږي، دا نورمال شو. وړانګه زاویه زیاتوي وارده، دلته راځي، دا وړانګه منکسره نور هم زیاتېږي، وارده زیاتېږي، منکسره په دفتر باندې تېرېږي یا منکسره زاویه نوي کېږي. ریفرکټیو زاویه څومره کېږي؟ انګل 90. دغې ته بحراني زاویه وایي. دې ته څه وایي؟ کریټیکل انګل. کریټیکل ځکه ورته وایي که چیرې زاویه د دې نه زیاته شي، نو په ځای د دې چې هغې محیط ته داخل شي خپل محیط کې راګرځي، انعکاس کوي. یعنې ګورئ دې محیط نه نور بل محیط ته نه دی داخل شوی بلکې خپل محیط کې راوګرځېدو، نو انعکاس ورته وایي. سطحه شفافه ده، نور ورنه تېرېدی شي، نو کلي انعکاس ورته وایي. او دلته د سطح د نور بل محیط ته نشي داخل دی بلکې انعکاس ورکوي، خپل محیط کې راګرځي. د انکسار سره توپیر دا شو، په انکسار کې یو محیط نه بل محیط ته نور اوړي، یعنی محیطونه دوه دي، یو طرف ته یو محیط دی، بل طرف ته بل محیط دی. په یو طرف محیط کې یو رقم سرعت دی د نور، بل طرف کې سرعت بدلیږي. په انعکاس کې
په یوه محیط کې چې نور راغلی هغې محیط کې نور بیرته ګرځېږي. دا د انعکاس او د انکسار پدیدې توپیرو یا د پیښې. اوس راځو اول انعکاس تشریح کوو. د انعکاس ډولونه. که چیرې سطحه منظمه وي، منظمه سطحه یا همواره سطحه وي. کومه سطحه؟ همواره سطحه وي. همواره سطحه هغې سطحې ته وایي چې نورمالونه یې څنګه چې په هره نقطه کې نورمال رسموي هغه به موازي وي. غیر همواره سطحه هغې سطحې ته وایي چې نورمالونه یې رسموي هغه به غیر موازي وي. نورمالونه به څنګه وي؟ غیر موازي. غیر همواره سطحه. اوس په دې ځای باندې چې واردې وړانګې موازي راشي، یوه وړانګه بله وړانګه بله په همدې ترتیب بله، مناقصه یې څنګه کېږي؟ نورمال سره مساوي زاویې جوړوي، موازي بیرته انعکاس کوي. موازي راغلي موازي انعکاس کوي. دې انعکاس ته منظم انعکاس وایي. څه شی ورته وایي؟ منظم انعکاس. که چیرې دلته موازي وړانګې ولګېږي دا مناقصه داسې ځي، دا مناقصه داسې او دا مناقصه داسې. که بله وړانګه ولګېږي کیدای شي داسې وګرځي. وړانګې موازي راغلي، مناقصه یې غیر موازي خپرېږي. دې ته غیر منظم انعکاس وایي. دا مو پېژندو. د انعکاس قوانین مو مخکې ویلي. اول قانون وارده زاویه مناقصه زاویه او نورمال درې واړه په یوه مستوي کې پراته دي. درې واړه په یوه مستوي کې قرار لري. دویم قانون څنګه و؟ وارده زاویه او مناقصه زاویه دا خپل منځ کې څنګه دي؟ سره مساوي دي. خپل منځ کې تل مساوي دي. تل مې ځکه ولیکم ځینې محصل دې ځای کې غلطېږي. که ورته ووایي چې په منظم انعکاس کې وارده او مناقصه زاویې څنګه دي؟ مساوي دي وایي. که دلته ورته ووایي چې په غیر منظم انعکاس کې وارده زاویه او مناقصه زاویه څنګه دي؟ هغه وایي غیر موازي دي. مثال په ډول وړانګه راغله داسې خپاره شوه، بله موازي وړانګه راغله داسې تیته شوه، بله موازي وړانګه راغله داسې تیته شوه. اوس که دې ځای کې ورته ووایي چې په غیر منظم انعکاس کې وارده زاویه او مناقصه زاویه څنګه دي؟ زیاتره محصل دې ځای کې ساوه کېږي او وایي چې نه دي مساوي. نو ځکه ما دلته ولیکو تل مساوي دي، یعنی په غیر منظم انعکاس کې هم سره مساوي دي. دلته غیر منظم انعکاس کې سطحه غیر همواروي، نورمالونه دې دواړو منځ کې دي. دا او دا زاویه خپل منځ کې مساوي. نورمال د دواړو منځ کې دی، دا زاویه او دا زاویه مساوي. نورمال د دواړو منځ کې دا زاویه او دا زاویه مساوي دي. دلته نورمالونه خپل منځ کې سره موازي نه دي. نور وارده زاویه او مناقصه زاویه مساوي ده. وارده مناقصه زاویه مساوي.
وارده زاویه، منعکسه زاویه، مساوي. که هغه انعکاس منظم وي او که غیر منظم وي. وارده زاویه او منعکسه زاویه د تل دپاره څنګه دي؟ مساوي دي. بل ځای کې چې محصل لږ سهوه کیږي هغه دغه زاویې دي. د مثال په ډول که چیرته دا یوه آینه وي نور په دې باندې عمود ولګیږي. سره کوم ولګیږي؟ عمود. محصل نه چې پوښتنه وشي چې وارده زاویه څو ده، هغه وایي 90. هغه څه شی وایي؟ 90 درجې ده. دا دې ځای کې لږ سهوه کوي ځکه وارده زاویه او منعکسه زاویه دا د وارده وړانګې او د نورمال ترمنځ زاویه ده. منعکسه زاویه د منعکسې وړانګې او نورمال ترمنځ زاویه ده. اوس په دې نقطه باندې عمود خط کوم یو دی؟ ده همدا نورمال هم دی، همدا وارده وړانګ هم ده. کله چې دواړه یو پر بل منطبق شوه نو تیتا یا انسیډنټ انګل وارده وړانګې څو شوه؟ 0 درجې. کله چې وارده وړانګه 0 شوه منعکسه زاویه هم 0 ده ځکه د انعکاس قانون دواړه سره مساوي دي. منعکسه وړانګه هم په همدې نورمال باندې منطبق خپریږي پورته ځي نو آر یا ریفلیکټیو انګل هم 0 دی. نو په دې ځای کې ساوه ونه کوي، داسې ونه وایي چې وارده زاویه 90 ده. زاویه د سطح سره نه ده، زاویه د نورمال سره جوړیږي. مثلا دا نورمال د دلته نور ولګېدو دغه زاویه ده، دا زاویه نه ده، دا زاویه نه ده. دا زاویه چې کوچنۍ کې وارده وړانګه په دې باندې منطبق کیږي او زاویه 0 کیږي. نو وارده زاویه د واردې وړانګې او د نورمال ترمنځ زاویه ده. منعکسه زاویه د منعکسې وړانګې او د نورمال ترمنځ زاویه ده. دغه دوه خبرې ته باید پام وي. په غیر منظم انعکاس کې هم وارده منعکسه وړانګې زاویې سره څنګه دي؟ مساوي دي. او هلته زاویه د څه سره جوړیږي؟ د واردې وړانګې یا د منعکسې وړانګې او د نورمال ترمنځ زاویې په پام کې نیول کیږي، نه د سطحې یا د آینې سره زاویه. ښه کله چې دا ووي اوس راځو اول انعکاس تشریح کوو. انعکاس دپاره بیا سطح سره کوم ته دي؟ یا به منحني سطحه وي او یا به مستوي سطحه وي. اول مستوي بیا یې منحني. د مثال په ډول دا تخته یوه مستوي ده، که دې باندې داسې یو پلستر ولګېږي چې نور ته انعکاس ورکړي نو دا یوه مستوي آینه یا هنداره شوه. د دې رسم دپاره د مثال په ډول دا موبایل فرض که یوه آینه ده، که داسې رسم کم بیا نو وارده وړانګه او منعکسه وړانګه داسې راځي او دا نه رسمیږي، مجبوره یو داسې رسم کو. چې داسې رسم کو نو وارده وړانګه په تخته باندې منطبق شي، خو دغه د آینې رسم به یو خط ښکاره شي. نو دلته خط رسمو خو پام مو وي چې دا یوه آینه ده، داسې ایښودل شوې ده، تاسو ته خط ښکاري. دې دا شا طرف جوا شوی دی او دا چپ طرف ته یې انعکاس ورکوي. کوم شکل دی؟ مستوي هنداره. یا به دا انعکاس کوونکې سطحه منحني شکل وي، یا به داسې وي که دا طرف یې جیوه وي نو محدبه، او یا به داسې وي نو دې ته بیا مقعره وایي. یعنې هندارې یا انعکاس کوونکې سطحې یا به منحني شکلی او یا به مستوي شکلی. مستوي شکل اول راځو محاسبه او تحلیل کوو، تشریح کوو، او منحني شکل ته بیا وروسته راځو. نو په دې درس کې مستوي هندارې وایو، انعکاس وایو په هموارو سطحو کې، مستوي سطحو کې، نه په منحني سطحو کې. په مستوي سطحه کې د یوې نقطې او سره ښودل کیږي، آبجکټ نه اخیستی، آبجکټ یا جسم. دې د تصویر د ترسیم دپاره حد اقل 2 وړانګو ته اړتیا ده.
حد اقل څو وړانګو ته؟ دوو ته. حد اکثر لای تناهي چې څومره وړانګې رسمولی شئ. اصغري دوه وړانګې. هر رقم طریقه کیدلی شي. د مثال په ډول دا یوه آینه ده، دلته یوه نقطه ده، دوه وړانګې ورنه رسم کړه. یوه دا وړانګه شوه، دی نورمال، دی مناکسه. بله وړانګه دا رسمه کړه، دی نورمال، دی مناکسه. ان یو نورمال، ان دوه نورمال. اوله وړانګه، دویمه وړانګه. مناکسه اوله، مناکسه دویمه. لږ دې ځای ته پام وکړئ. دلته آینه رسمه شوې ده داسې. دا آینه غیر شفاف جسم دی، نور ترې دې خوا نه راوځي. اوریجنل نور چې دې خوا راغلی بېرته همداسې ګرځي. یعنې دا وړانګې نوري وړانګې دي، رڼا لري، انرژي لري، فریکونسي لري، طول موج لري، الکترومقناطیسي امواج دي، د ځان سره انرژي لري. دې ته چې امتداد ورکړو داسې، نو دا د یوې بلې نه څنګه کېږي؟ لرې کېږي. هېڅ کله تقاطع نه کوي. کله چې تقاطع نه کوي تصویر نه جوړېږي. که چیرې امتداد یافته وګورو، که چیرې امتداد یافته وګورو، دا که په خطکش باندې رسم چې تاسو به صحیح شکل رسم کوئ، نو دې ځای کې تقاطع کوي. امتداد یافته، دا امتداد یافته زه ټکي ټکي رسموم. امتداد یافته څنګه کوي؟ یو ځای کې تقاطع کوي. دا که ابجکټو دا ایمیج شو، IMAGE، آی سره ښودل کېږي او د ایمیج مخفف دی، تصویر شو. ده لږ متوجه اوس. دلته یو جسم و یوه نقطه، دلته یو تصویر راغلو یوه نقطه. اوس اوریجنل وړانګې چې د جسم نه راغلې وي هغه دلته راغله او بیرته داسې لاړې. هغه وړانګې چې د ځان سره انرژي لرله، فریکونسي لرله، طول موج لرلو، رڼا یې لرله، هغه داسې وګرځېدي. دې طرف له دا شیشه یا آینه شفاف غیر شفاف جسم دی، هېڅ نور ورنه دې خوا بیرون شوی نه دی. نو دې ځای کې نور نشته. څه شی نشته؟ نور. امتداد دی، نو په دې ځای کې انرژي نشته، طول موج نشته، فریکونسي نشته، بلکې د دغې خطونو یو امتداد تقاطع ده. دا تصویر رسم شوی. دې تصویر ته مجازي تصویر وایي. څه شی تصویر ورته وایي؟ مجازي. مجازي تصویر هغې تصویر ته وایي چې د مناکسه وړانګو د امتداد نه، د امتداد د تقاطع نه په لاس راغلی وي. یو. او امتداد دې ته وایي چې دا نه رڼا لري نه انرژي لري، یو خیال دی. نو دغه جسم انرژي نه لري. تصویر، دا تصویر په پرده نه ښکاري. که آینه کې ورته داسې راوګورئ، دې طرف کې به یو خیالي دلته تصویر ښکاره شي، خو که دې طرف ورته وګورئ دې ځای کې بغیر د آینې نه ښکاري، یعنې په پرده باندې نه لیدل کېږي. مجازي تصویر کوم تصویر ته وایي؟ چې انرژي نه لري، ځکه اوریجنل وړانګې نشته. د مناکسه وړانګو د امتداد د تقاطع نه په لاس راغلی وي او په پرده باندې نه ښکاري. که څوک د آینې نه پرته داسې راوګوري دلته یې نه ویني څوک، په پروجیکټور په پرده باندې هم نه لیدل کېږي. نو په مستوي هندارو کې تصویر مجازي رسمیږي. څنګه کېږي؟ مجازي. د ترسیم دپاره یې بله وړانګه رسمه کوي. د مثال په ډول وړانګه دلته راځي، داسې تقاطع کوي، امتداد یافته یې ده. بله وړانګه رسمه کوي، عمود. وړانګه همداسې راځي، بیرته داسې ګرځي، امتداد یافته یې تقاطع کوي. چې څومره وړانګې رسمولی شي تر لای تناهي وړانګو ټولو تقاطع دلته راځي. نو حد اکثر تعداد نه دی معلوم، خو حد اقل باید دوه وړانګې موږ رسم کړو تر څو تصویر ترسیم کړو. دوه وړانګو ترسیم ضرور دی د تصویر د رسمولو دپاره. اسانترینه طریقه څه شی ده؟ چې یوه وړانګه
عمودن ولګېږي عمود چې عمود ولګېږي نورمال سره 0 درجه شوه بیرته ګرځي په همدې طرف باندې داسې مخ ته ځي. بله وړانګه یوه مایل شکل ولګېږي دلته نورمال ورته رسم که په همدې موازي هغه سره دې امتداد یافته موازي داسې انعکاس کوي. دا زاویه آی دا زاویه مناقصه آر. دا تصویر یا تقاطع چې کوم ځای کې وکړه دا ایمیج شو. امتداد یافته د تصویر مجازي دی. راځو اوس په مستوي هندارو کې د تصویر فاصله او د جسم فاصله د هندارې څخه د دې ځای نه د جسم فاصله یو د دې ځای نه د تصویر فاصله وي. ګورو چې دا یو او وي خپل منځ کې څنګه دي. که په خطکش اندازه کوي یو او وي به خپل منځ کې سره مقدارا مساوي وي. څه شی به مساوي وي؟ مقدارا. علامو ته بیا وروسته راځو. ځکه دوه مثلثونه دي. قایم الزاویه مثلث دی ځکه دا وړانګه مو عمود رسمه کړې وه. امتداد قایم الزاویه آی زاویه او آر زاویه. آی زاویه مساوي ده د آر زاویه سره او دا دوه خطونه دلته نورمال دی n2 او په دې ځای کې چې کوم په نورمال منطبق لګېدلی دې ته n1 نورمال وایم. دا n1 او n2 خطونه موازي دي خپل منځ کې. کله چې موازي شو ai خط ai خط دغه n1 او n2 قطع کوي. داسې قطع کوي. کله چې قطع کړي دا زاویه او دا زاویه خپل منځ کې سره څنګه دي؟ د قاطع یو طرف له دي متوافقې دي. د موازي خطونو متوافقې زاویې خپل منځ کې څنګه دي؟ سره مساوي دي. نو دا زاویه هم آر شوه. کله چې دا زاویه آر شوه اوس راځو دا زاویه دا بل تقاطع دی داسې یو طرف ته ده بلې بل طرف ته ده. متبادلې زاویې دي خپل منځ کې سره مساوي دي. دا نو آی او آی او آر خپل منځ کې څنګه دي؟ سره مساوي دي. دا دوه زاویې مساوي شوي دا دوه زاویې مساوي شوي او د مثلث د داخلي زاویو مجموعه یعنی دا مجموعه ام زاویه او ان دا به ام شي. ولې؟ ځکه دا نوي جمع آی جمع ام یو سلاتیا کېږي. دا به ام زبر ولیکم. نوي جمع آی جمع ام د مثلث د داخلي زاویو مجموعه یو سلاتیا. نوي جمع آر جمع ام زبر نوي جمع آر جمع ام زبر مساوي کېږي یو سلاتیا. د مثلث د داخلي زاویو مجموعه څو ده؟ یو سلاتیا. دا طرفونه مساوي نو دا طرفونه خود به خود مساوي. نوي جمع آی جمع ام دا مساوي کېږي نوي جمع آر جمع ام زبر. نوي د نوي سره ختم آی او آر خپل منځ کې مساوي دي. نو ام او ام زبر خود به خود خپل منځ کې مساوي شو. نو چې مساوي شو دواړو ته ام وایم. د دوو مثلثونو درې زاویې مساوي شوې. آر آی مساوي نوي نوي سره مساوي ام د ام زبر سره مساوي شوه او یوه ضلع مشترکه ده. څه شی ده؟ که دې ته بي ووایم او دې ته ای بي ضلع مشترکه ده. درې زاویې مساوي شوې. کله چې د دوو مثلثونو درې زاویې او یوه ضلع مساوي شوه دا مثلثونه خپل منځ کې مساوي دي. دوی دا نورې ضلع خپل منځ کې څنګه دي؟ مساوي دي. دا ضلع یې دې سره مساوي ده او دا ضلع یې دې سره مساوي ده. نو مقدارا یو او وي سره مساوي دي. په مستوي هندارو کې د تصویر فاصله او د جسم فاصله د هندارې څخه مساوي ده. څنګه ده؟ مساوي. که چیرته علامو ته راشو د دې کتاب علامې څنګه دي؟
اوریجنل وړانګه چې د جسم نه راغلي کوم طرف ته ده؟ چپ طرف ته. کوم طرف ته؟ چپ طرف ته. نو همدغه جهت مثبت په پام کې نیسم. پس هغه طرف مثبت شو او دا طرف منفي. وي مثبت یو منفي، یعنی منفي یو دا مساوي کېږي وي سره. دغه منفي وایي چې د دغه هندارې نه جسم چپ طرف ته پروت دی، بل شی نه لري. دا منفي څه وایي؟ دا جسم فاصله د هندارې څخه چپ طرف ته ده او وي د تصویر فاصله د هندارې څخه ښي طرف ته ده. دا فقط مثبت او منفي چپ طرف او دا ښی طرف نور مقدارن سره څنګه دي؟ مساوي دي. دا که مطلقه قیمت لیکئ کار رقم ته لیکئ، خو فاصلې مساوي دي، یو چپ طرف ته دی او بل ښي طرف ته. که چیرې د یوې نقطې په ځای یو جسم وي، مثلا دا یوه مستوي هنداره ده، دلته یو جسم پروت دی A B. د دې جسم د ترسیم دپاره دغې B نه عمود رسمو، داسې امتداد ورکوو، اصلي محور ورته وایو. څه ورته وایو؟ محور. د دې نقطې نه دوه خطونه یا دوه وړانګې رسمو، لکه د یوې نقطې دپاره م چې وکړه، یوه عمود د امتداد یافته، بله راځو دلته یوه زاویه جوړوي، منعکسه همغه زاویه آی او آر. اوس دې ته چې امتداد ورکړي، دا د A تصویر شو د A نقطې. دا عمود دی، نو دا هم چې عمود رسم کړي داسې، دا نقطه د B تصویر شو. نو دا د A B جسم A زبر B زبر تصویر شو. دا فاصله یو او دا فاصله وي. منفي یو مساوي کېږي وي سره. منفي ځکه چپ طرف ته پروت دی، وي ښي طرف ته پروت دی. غټ ښودنې ته یې کرا شو، یو او وي مساوي دي. دا عمود راغلی، امتداد عمود نو مستطیل شکل دی، اوږدوالی خپل منځ کې سره مساوي دي، یعنی A B پر A زبر B زبر پر A B. د تصویر اوږدواله تقسیم د جسم اوږدواله، دا موږ ته راکوي مګنیفیکیشن یا غټ ښودنه. شی راکوي او دا خپل منځ کې سره مساوي دي. په مستوي هندارو کې مګنیفیکیشن مثبت یو دی. څو دی؟ دواړه راسته دي، دواړه علامې مثبت، نو غټ ښودنه یو ده. مګنیفیکیشن علامه کې موږ ته تصویر راکوي چې دا سرچپه دی که راسته دی. نو په مستوي هندارو کې غټ ښودنه یو، د تصویر فاصله او د جسم فاصله خپل منځ کې سره مساوي، تصویر مجازي، تصویر راسته ولاړ. وروسته درس کې به انشاءالله د هندارو دوران ووایو انشاءالله. السلام علیکم.